په دې عمر کې چې خلک په حجرو جماعتونو کې ناست وي، په درنو درنو جرګو کې ناست وي، په درنو درنو محفلونو کې ناست وي، په دې عمر کې دغه بابا خپلو بچو پرېښی دی، خپلو زلمو الکانو پرېښی دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بابا څنګه یې؟ خیر دی. خی دا سخر سے بابا؟ ہاں دا سخر سے مالا کپڑی دی کپڑی دی؟ ہاں تو وہ بختو باندھے لگ معذور ہے ہاں کنا نو بیا ولی مزدور کے کور بپرو پہ کنا دا شیڈن پہ کنا میں اخبار میں ماتا شو کوئی شی ہاں نا نو بیا آرام ولی نہ کے کور کے نو شب اخرو ولی زامن دی نشتا زامن چور تختے دلی خدے پخوری مزدوری در کیوں سنگا بھائی سنگا کھلی مزدوری روپے پکیو گٹھے نو بیا چمون دبو حساب کتاب دیکھو کله 1500 او شي کله 1200 او کله 200 نن دل خدای پاک زمون په لاس باندې 2000 روپے مزدوری درکړه نو وایا دا 2000 روپے دی بابا دا نن تعالی خدای پاک خولي مزدوری درکړه ها الله دې وبخ الله دې پدوار جا خرمن دا ویڈیو تا سو کتا کلچ دی بابا لا پیسے ورکے نو دا بابا لا سریک دی یعنی بابا دونا کمزور ہے په دومرا بدا سی عمر کې مشران په جماعتونو کې او په اوجرو کې ناسی خو زمنګا بدبختی دار چې په مختنه معاشره کې کله هم په یو کور کې الگ کوشي نو به خلک ډزې کوي او پروګرامونه کوي و می کوي چیلی او غډان لاله خلک مبارکول راضی او درز غبل جوړ ور سړی ته پاتې شي په پلان کې کور کې د پلان کې سړی زوی شوی دی خو په همدغه کور کې یو جنۍ پیدا شي نو بیا په میاشتو میاشتو خلکو ته پته نه چیرې د پلان کې لور شوی د زکه چې کور والا و خبر بالکل پټه ساتلی یعنی دا به وایو چې په دې پښتنه معاشره کې خلک د جنۍ په نسبت الگ ته درون نظر کوي او جنۍ ته سپک نظر کوي حالانکه که تاسو وګورئ تاسو تاریخ وګورئ تاسو خپل به تاسو خپل گاون وګورئ تاسو خپل چم وګورئ تاسو خپل خپلوان وګورئ خبره تاریخ اکثر دا خبره ثابته کړې ده چې د مور او پلار په آخري وخت کې یعنی په بوډاتوب کې صرف او صرف دا غلور په کار راځي او بچی چې کله هم واده وکړي سړی چې کله هم واده وکړي نو هغه خپل مور او پلار پرېږدي او ټول خدمت چې کم دی نو هغه جنکو ته پاتې شي نو بیا دومره تضاد ولې دی بیا دومره سپک نظر ولې زمونږ په پښتنه معاشره کې جنکو ته کیږي ولې جنکو له خپل حق نه ورکولې کیږي دا خبره تاسو یاد وساتئ تاسو به دا خبر بالکل اوریدلی دا به تاسو کتلی او دا تاریخ هم ثابته کړی دا چې دلته ټول عمر جنکو د خپل مور او پلار خدمت کړی دی ما دلته اوسه پورې په چرته پسلو کې با یو لس پیسه د علاقانی چې هغې بعد مور او پلار خدمت په اخره کې کوي ګنې دا خدمت او دا اجر او دا ثواب اکثر جنکو ته پاتې کیږي هر څومره هم که په دې معاشره کې خلک علاقانو ته درون نظر کوي او جنکو ته سپک نظر کوي خو هغه خلک بیا په آخره کې ماتې خوري او هغې ته دا خبره ثابته شي چې یاره واقعي د جنۍ نه دا هلک نه چې کم دی نو جنکۍ یعنی لوریانې وفاداري او تاسو یقین وساتئ چې دا هلک په نسبت لوریانې چې کم وي نو هغه د مور او پلار خدمت د زړه نه هم کوي او په صحیح طریقه باندې کوي هلک خو یو خو باري بهر ګرځي په خپلو یارانو دوستانو مزدورو پسې ورکې او جنۍ کورې نو هغې سره د خدمت کولو موقع ډېره زیاتی نو ټولو پښتنو ملګرو ته خواست دی چې په خپله معاشره کې په خپلو کورونو کې خپلو لوریانو ته همیشه په درون نظر ګورئ همدا لوریانې چې سبا مړ شي سړی که نه نو همدا لوریانې ورته ژاړي تاسو یقین وساتئ چې ما سړی به تاسو ډېر کم په ژاړې لیدلی همدا لوریانې چې تا بیا نازئ همدا لوریانې چې تاله په خپو زور کوي همدا لوریانې چې هغه ستا د ټول عمر خدمت کوي نو بیا ولې په دې معاشره کې لوریانو ته سپک نظر کیږي زما په ان خو لکه دا ډېر بد کار دی چې د چا هم لوریانې دي نو ښه په درون نظر ښه په کوله او زړه نه چې کم دی نو هغې سره مینه کوئ هغې سره محبت کوئ ځکه چې دا تور سری دي او دا ډېر زیات کمزورې مخلوق دی دغه درون او سپک نظر چې تاسو بیلابیل په مختلفو نظریو باندې په خپل کورونو کې جنکو او هلکانو ته کوئ نو دا ډېر غلط اثر پرې باسي نو په کار ده چې موږ کومه مینه کومه محبت خپل زوی له ورکوو نو په کار ده چې د هغې نه په شل چنده بلکې په سل چنده د هغې نه زیات خپلې لور له ورکوو ځکه چې دغه لور خو یو د پلار په کور کې ډېره زیاته کمه وي ځکه د هغې مثال د سیج لکه د یو میلمنی
او چې کله غلور واده شي نو بیا هم هغه د خپل کور نه بیا هم د خپل مور او پلار خدمت ته پاره راځي. اولک لته واده وکنو بیا به په دوربین کې هم وینني چې کله دنه هم زوی جدا شي او بل کور دنه واخلي نو بس بیا ته دسی وګڼه چې د غزوې ته نه لاړو. نو زما د خبرو مقصد دغه دی چې په دې معاشره کې چې مونږ لورګانو ته کم سپک نظر کوو باید د دې نه مونږ ډډه وکړو. د خپل لورګانو سره محبت کول پکار دي، مینه کول پکار دي، محبت خورول پکار دي، یو شانت نظر کول پکار دي. اولاد ډیر زیات خوږي، پکار دي چې مونږ خپل اولاد ته یو شانت نظر وکړو، د خپل لوریانو، د خپل بچو او خپل چاپیریال ډیر زیات خیال ساتي. آباد او خاتم بریالي.